په سعودي عربستان کې د افغان او طالب مشرانو ترمنځ د سولې د خبرو اټکل. دا ولسی جرګې د یو شمېر غړو لخوا د کابینې د ځینو غړو د لرې کېدو غوښتنه. د افغانستان او ایران ترمنځ د اقتصادي اړیکو د تړون لاسلیک کول. دا عراق په ولسي جرګه کې د العراقي ائتلاف بیا ګډون. او د عربي ټولنې له لوري د سوریې د دولت ضد ملي شورا د رسمیت پیژندلو د ګونګوسو راپورونه. دا بخونکی مهربان خدای په نامه ستاسې پام راله املا افغانیو څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته ویاندي مل جواد صافی. تمه کیږي چې افغان ولسمشر کرزی به ډېر ژر په سعودي عربستان کې د طالب استازو سره لیدنه وکړي. افغان چارواکي وایي د قطر د دفتر پرانستلو تر څنګ به د سولې د خبرو لپاره په سعودي عربستان او ترکیه کې هم هڅې وکړي. په همدې حال کې د سولې عالي شورا غړي وایي چې له طالبانو سره د سولې د خبرو لپاره په سعودي عربستان کې د دفتر پرانستل شونی دي. دا په داسې حال کې ده چې په قطر کې د امریکا او طالبانو خبرې اترې له سختو ستونزو سره لاس او ګرېوان شوي دي. د افغانستان یو لوړ پوړي دولتي چارواکي ویلي چې تر راتلونکو څو اونیو پورې به ولسمشر حامد کرزی د طالبانو سره د سولې د خبرو په موخه سعودي عربستان ته لاړ شي، چې دا به په قطر کې طالبانو ته د دفتر د پرانستلو تر څنګ د افغان او طالب مشرانو د سولې د خبرو په برخه کې لوی پرمختګ وي او له دې سره به طالبان د سولې خبرو ته غاړه کېږدي. له دې وړاندې هم افغان حکومتي چارواکو ویلي و چې د سولې خبرې اترې د امریکا او طالبانو ترمنځ پرمخ ځي او دوی ته پکې برخه نه ورکول کېږي. راتلونکي اونۍ کې به افغان ولسمشر او یا هم یو لوړ پوړی چارواکی په سعودي عربستان کې له طالبانو سره لیدنه او خبرې اترې وکړي. دا خبرې ښایي چې طالبان د سولې خبرو ته لیواله دي. د سولې عالي شورا غړي وایي چې په سعودي عربستان کې د ولسمشر کرزی او طالبانو ترمنځ خبرې ناشونې دي. ما ایره از امکان بعید نمیبینیم کې عده از رهبری طالبا پس کنیم اینا ترجیبتن عوض از این که به دفتر قطر مراجعه بکنن میگن مثلا ما در عربستان سعودی اونجی ترجیح میتیم که مثل دفتر واره یک آدرس داشته باشیم و تماس از اونجی برقرار شده و اگر مذاکری هم که مذاکرات اصلی یعنی مذاکرات بین الافغانی وقتی که شروع میشه در عربستان شده. په همدې حال کې ویل کېږي چې د قطر په پلازمینه دوحه کې د امریکا او طالبانو خبرې اترې وروسته له هغو ستونزو سره مخ شوي چې امریکا نه غواړي چې د طالبانو بندیان د خپلو زندانونو څخه خوشي کړي. د مذاکراتو د ناکامېدو خبره هم نه منم. دا منم چې په مذاکراتو کې په تفاهماتو کې سستوالی راځي، تیزوالی راځي. په بعضې اوقاتو کې مطبوعات یا سیاسی شنون کی بعضی مسائلو تا لواقعات لری هوا ورکی. لبل لوری د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي چې په قطر کې د امریکا او طالبانو د خبرو ناکامېدل د دې معنا لري چې په افغانستان کې د سولې خبرې بریالۍ نشي. کله کله کېدای شي په یوه نامه برخه کې د ستونزو سره مخامخ شي، اما دا په دې معنا نه دی چې د سولې کوم بهیر چې روان شوی دی دا به په ټپه سره ودرېږي. احساس میکنیم موضوع گفتگوهای صلح یک جانبه است و به همین خاطر روزنامه ها این موضوع اعلام کردن، به خاطر اینکه کشور افغانستان یا اعضای شورای عالی صلح در اونجا حضور ندارن امکان داره باشه کس مواجه. دا په داسې حال کې ده چې تیر ورځ د هیواد د بهرنیو چارو وزارت چارواکو په قطر کې د امریکا او طالبانو له خبرو اترو څخه ناخبري وښوده. د حکومت د بودیجې د لګښت ریپورت د ولسي جرګې له لوري رد شو. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي د مالیه وزیر او هغه وزیران چې پراختیایي بودیجې پر ځای نه دی مصرف کړی سلب صلاحیت او محکمې ته دې وړاندې شي. د ولسي جرګې غړیو د تیر کال د مالی لګښتونو په اړه جوړه شوې غونډه کې وویل چې دا مهال هیواد بیا رغونې ته اړتیا لري، خو تر اوسه افغان حکومت په دې نه دی توانېدلی چې له خپلې بودیجې څخه 40% ولګوي چې دا د قانون څخه سرغړونه ده. د ولسی جرګې د مالی بودیجې د کمیسون غړي وایي د وزیرانو شورا د کنټرول او څارنې د ادارې د راپور پر بنسټ په ټولیزه توګه افغان حکومت خپله 40% پراختیایي بودیجه نه ده لګولې. دوی زیاتوي چې د دې تر څنګ له 200 زیاتې پروژو خپله بودیجه له سره نه ده لګولې او په یو شمېر نورو کې درغلي شوې. عدم مصرف بودیجه در بعضې از پروژه ها که در صنعت قطعی امریکا زاده شده حدود 200 پروژه مصرف بودیجه تا سال 89 صفر بوده و یکی دو مورد هم که داره این هفته اشاره کرده اختلاس هم.
هم دی حال کې دا ولسی جرګې غړي د هغو وزیرانو چې پراختیایي بودیجه نه ده لګولې سلبي صلاحیت او محکمې غوښتونکي شو. مصرف از خود احتیاط و مناطق بیشتر هست چون کشیدن پولش ساده‌تر است نسبت به مصارفی که با کودهایی که در داخل سند بودجه بر وزارتخانه‌های مرکزی بوده. او وزارتخانه‌هایی که تا هنوز پروژه‌هایشان صفر است و تیکه دانه هم پرداخت کرده به دونرها اینا از طرف ولسی جرگه استیزاق شده و رد صلاحیت شده. ما پیشنهاد می‌کنیم که اول شخص وزیر مالیه به استیزاق کشیده شود. دوم از این بحث قضیه ایست که ما دیدیم در قضیه نواقص بسیار زیادی وجود دارد. از نظر ما قابل قبول نیست و وزارت هایی که نتونستن بودجه خود کامل مصرف بکنن از اونا هم کشیده بشه به استعداد. په پایله کې د ولسی جرګې د مالی بودیجې کمیسیون لخوا دنده وسپارل شوه څو د هغې بودیجوي واحدونو چې په دې نه دي توانېدلي چې خپلې بودیجې په وړ ځای ولګوي چې د راتلونکې چهارشنبې په ورځ د مالی وزیر او د څارنې او کنټرول اداره به عمومي غونډې ته ځوابونه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې یو درس بودیجوي واحدونه صفر دي او زیات شمېر وزارتونه په دې نه دي توانېدلي چې له درس سلنې زیاته بودیجه ولګوي. د جوزجان ولایت اوسیدونکي د زورواکانو د لوبو ښکار ګرځېدلي یا د څرګندونې د جوزجان والي محمد عالم سایی کړي او خبرداری ورکړی چې که په جوزجان ولایت کې د بیا رغونې او ټولګټې پروژې پلي نه شي نو په دغه ولایت کې افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو سپارل به ستونزې جوړې کړي. چوزجان والی وایي که په دې ولایت کې د بیا جوړونې په اړه جدي پاملرنه ونیسي نو د امنیتي مسؤلیت انتقال لړۍ به پر ډېرو ستونزو سره مخامخ سي. د چوزجان والي محمد عالم سایی د افغانستان ځینې وزارتونه په دې ولایت کې د بیا جوړونې په اړه په بېکفایتۍ متهم کوي او وایي د چوزجان د ولایت اوسیدونکي د ځینو زورواکو د سیاسي لوبو قربانۍ سوي دي. ده سال اخیر چې این ولایت نسبت به هر جای دیګر از آرامش و امنیت بهتری برخوردار بوده است باز هم هیچ گونه توجهی از سوی مقامات در موجودیت ظرفیت های قوی کاری و پتانسیل بالقوه مردمی در جهت رفاهیت عامه و انکشاف این ولایت صورت نگرفته و باشندگان تشنه به خدمت این ولایت همواره قربانی کشمکش های سیاسی و برخورد های سلطوی گردیدند. نوموړی وایي چې وزجان د افغانستان یو د هغه امنه ولایتو له جملې څخه دی چې تېر کلونه کې د دې ولایت اوسیدونکي د صحي او کښتي اوبو نشتون د اوبو او برېښنا کمواله او د وچکالۍ تهدیدونو سره مخامخ دي. غیر متوازن بودن و عدم توجه در امر تحقق و تطبیق پروژه های عامل منفی انکشافی، قلت آب آشامیدنی صحی و زراعتی، کمبود انرژی برق، بی‌توجهی مسئولین وزارت محترم انرژی و آب در این زمینه، در حالی که ولایت جوزجان قبل از 10 سال گذشته از وضعیت بهتر بعد برخوردار بوده است. محمد عالم سایی وایی هوایی پا دیارا پیشنهادون مرکز حکومت تلی گلیدی اما لا درست محال هم دی ولایت تا پاملرون هم ندهسته وی دوائی لوان ده چی دالم رای والی نده چی دی زین وزارتون نده بیا جرامونه پا علا سر تکوی بلکه مخکل دی هم دی بلخ سر پل فاریاب و سمنگان والیان هم دی زین وزارتون نده دیارا شکرتون در بردر. عبدالمتین ساوک افغانیوز دی مزار شریف خواه. تر هغې چې د هیواد په پولیسو کې د جنایي جرمونو د څېړنې او پلټنې په برخه کې مسلکي کسان ونه روزل شي د ولس او دولت ترمنځ واټن به کم نه شي. یادې څرګندونې د میدان وردګ ولایت د استناف څارنوالۍ مشر کړي او زیاته کړې ده چې دغه ولایت کې د څارنوالانو د امنیت تر څنګ امکانات هم ورته برابر شي. نوموړي دا هم ویلي چې په هیواد کې د پیاوړې سیاسي ارادې نشتون زیاتې هر اړخیزې ستونزې رامنځته کړې دي. په میدان وردګ ولایت کې د ترنولۍ چرواکي د ګڼو ستونزو څخه یادونه کوي. دا دغه ولایت د استناف ترنولۍ مشر محمد شاه ظریف وایي چې د میدان وردګ ولایت پولیس او نور امنیتي ځواکونه دا جنایي او نورو جرایمو د تحقیق وړتیا نه لري او نه هم په دې روحیا روزل شوي دي. لوی عمده ستونزه چې څارنوالي په مقابل کې شته جرایمو د تحقیق په مقابل کې شته هغه دا دی چې موږ اول خود آقا مسلکی پولیس چی آقا اسناد و مدارک و شواهد و دلائل
بررسی د محل واقع توانمندی ولري او مسلکی پولیس نه لري. نو ماوره زیاتوی تر هغه چې د پولیسو پالیکو کې د جرایم د تحقیق پر روحیه وړ او مسلکی پولیس ونه روزل شي او په دولت کې واغختل او قوي سیاسي اراده رامنځته نشي، په لاري پرتو سیمو کې باید دولت شته حاکمیت د سخت ګواښ سره مخ کړي. کله چې زه د امنیت ملي رئیس سره توایم چې فلاني نفر په دغه دغه دا ونیسه، وایته ما هغه باندې نیسه یا هغه ما باندې نیسه، ته ما بر طرفه تا هغه را باندې نیسه. زه پولیس کمانډان ته وایم چې هو وروره دغه ستونزه دلته تم وینې په سترګو زه هم وینم، دغه لوی جنجال دی دغه کی وایي سرمل صاحب پرېږدې بچیان لرم چې یو دوه ورځې د خپل ژوند ته دوام وایي، دا خپله وظیفه راته غنیمت ده دغه دغه. خو دا لوی عمده بله ستونزه ده چې اصلا یو قوي سیاسي اراده باید رامنځته شي چې مجرم باید تعقیب شي، که هغه په دولتي اداره کي، که هغه په ولس دوابین کي، او دا نو ما ولای پولیس ولای کې د ترنولانو لپاره د لازمو سہولتونو کم ولای د ټیټ ماش تربیره د امنیت نشتون بل هغه لوی استون زګنی چې دا دوی چارې د ځانو خن سره مخ کړی دی. خو د میدان وردګو ولایت امنیت کمانډان بیا په دې ولایت کې د جنایي جرایمو نه تحقیقول په کله کړی دی او وایي چې په دې برخه کې پراخې هڅې روانې دي. میدان ورده بالایت چه وجود نداریم، مشرم مشرم دی هر چی دی چی بی که میدان ورده بو که که پا کابل که بی که پا بل بالایت که بی دا که دا میدان ورده بو پس چه مکه هر صبح پا کم جرم بندی تورن که جی که دای کابل تزی او که دای بل بالایت تزی او که زمر دا ارگانو لخواست اخا اغا در تاکی بلند دی اغا نیول که جا وقت کنو خست برد که جی. میدان وردګ ولایت چې پلازمینې کابل ته نږدې پروت او پر غځېدلې لویه لارې د شمالي او سویلي زیاتره سیمې د مرکز سره نښلول شوی، په وخت نا وخت د بېلابېلو ناامنیو تر څنګ په دولتي ادارو کې په یو او بل نوم د خلکو چارې ځنډول هغه څه دي چې د خلکو شکایتونه یې راپورته کړي دي. د افغان او ایراني چارواکو ترمنځ یو اقتصادي تړون لاسلیک شو چې پر بنسټ به د ګمرکي چارو د سوداګریزې راکړې ورکړې، بانکي او روغتیایي ستونزې حل شي. د ایران د اقتصاد وزارت مرستیال بهروز اریشیری دغه تړون د ایران او افغانستان د سوداګرۍ د پیاوړتیا لپاره اړین وباله او زیاته یې کړه چې د یاد تړون په لاسلیک به د ایران او افغانستان سوداګریزې چارې اسانه شي. په همدې حال کې د هیواد د مالي وزارت مرستیال مصطفی مستور د یاد تړون لاسلیک کول یوه لویه لاسته راوړنه وبلله. د مالی وزارت مالی مرستیال مصطفی مستور د تړون د لاسلیک هیله وښوده چې د یاد تړون په لاسلیک سره به د هیواد د سوداګریزو ویزو ګمرکي چارو د سوداګریزې راکړې ورکړې بانکي او روغتیایي برخو کې شته ستونزې له منځه لاړې شي. هغه همداراز وویل چې وروسته له دې به د افغان او ایراني سوداګرو توکي له درې ځانګړو لارو لیږدول کیږي او غیر قانوني لارې به یې په مخ وتړل شي. و پروژه های مشترک سرمایه گذاری کنند. یک گروه کاری جهت پیگیری مساوات تحلیل پیرامون منطقه آزاد چابهار تشکیل میشه. اینا بتانند تمام مسائل مرتبط به موضوع چابهار به صورت منظم پیگیری کنند. له بل لوري د ایران د اقتصاد وزارت مرستیال بهروز علي شيري د دواړو هیوادونو د سوداګریز اړیکو د پراختیا د ټینګار تر څنګ وویل چې د یاد تړون پر بنسټ به د افغانستان او ایران ترمنځ اقتصادي همکاري او سوداګریزې چارې اسانې شي او له دې سره به په سوداګریز برخه کې چټکوالی رامنځته شي. هغه همداراز وویل د دواړو هیوادونو په سوداګریز راکړه ورکړه کې له 15 میلیونو ډالرو څخه یو میلیارد ډالرو ته لوړوالی راغلی. هغه همداراز د فراه هرات د لویې لارې په جوړولو د غیر قانوني پیسو د راکړې ورکړې سره په مبارزه د چای بادر له بندر څخه د افغان سوداګرو ګټه اخیستنه او د ریل د پټلۍ د جوړولو خبر ورکړ چې د افغانستان سره په دې برخه کې مرسته کوي. مسؤولین دو کشور در بالاترین سطح تا پایین ترین سطوح اجرایی مصممند که جریان گردش کار و روابط تجاری، اقتصادی و سرمایه گذاری و کارهای خدمات فنی و مهندسی رو در بین دو کشور به سرعت ارتقا بده. د ایران د مالی وزارت د چارواکو په وینا ټاکل شوې د دواړو هیوادونو د اقتصادي پرمختګ او د توکو لیک درالیک په برخه کې د تهران په ښار کې بلغونډه هم جوړه شي. همدارنګه هغوی د یاد تړون په لاسلیک کولو سره په نږدې راتلونکو کې د مالیو د راټولولو خبر هم ورکړ.
د کونړ ولایت اوسیدونکو وایي چې د بیا رغونې په ټولو کارونو کې د ټیټ کیفیت لرونکي توکي کارول شوي چې د کم وخت په تیریدو سره بیرته له منځه ځي. دوی وایي چې دغه ولایت کې شوې مرستې د چارواکو او خصوصي شرکتونو ترمنځ ویشل کیږي. په همدې حال کې د ولایتي شورا غړي د یادو ستونزو په تاییدولو سره وایي چې له دې وروسته به ټولې چارې وڅاري. په کونړ ولایت کې د بیا رغونې ډېرې کارونه له منځه تللي. ولسي وګړي د دغه کار لامل د خصوصي شرکتونو بې غوري او په کارونو د دولت نه کنټرول په ګوته کوي. دوی وایي خصوصي شرکتونه د بیا رغونې کارونه یو پر بل خرڅوي چې دغه څه هم د کارونو کیفیت راټیټوي. شرکتونه دی یو تور کوي بلې بد تور کوي د پیسو مقدار کمیږي شرکت والا هم په کافي اندازه مواد نه لګوي سب ځکونه دا یو شرکت تور کوي او هغه شرکت چې دی که نه هغوی پرې کمه پیسه لګوي د دې د خاطر چې هغوی ته جیب ته پیسې پاتې شي نو کار یې په دې په خاطر باندې خراب جوړیږي. ومو غوښتل په دغه اړه د کونړ د فوایدامې د رئیس محمد رحیم نظر هم ولرو، خو له درې ورځو انتظار سره سره هم په دې بریالي نه شو چې د نوموړې نظر واخلو. خو د کونړ د ولایتي شورا رئیس میا حسن عادل بیا د خلکو دغه ادعا تر یو ځایه سمه بولي، خو نوموړی وایي چې ولسي وګړي یوازې منفي اړخ ته ګوته نیسي خو په مثبت اړخ بیا سترګې پټوي. نوموړي ځینې خصوصي شرکتونه هم ګرم وبلل، خو ویې ویل چې له دې وروسته به د بیا رغونې د کارونو کلکه څارنه کیږي. دی وایي په هغه سیمو کې چې امنیتي ستونزې شتون ونه لري دوی د یو ګډ کمیسون په مرسته د کارونو څارنه کوي او څوک به پرې نږدي چې د کونړ د خلکو لپاره غلط کار وکړي. بعضې ټکظهران ناروا کوي او ناروا کارونه یې کړي هم دي. بیا هغې ته مونږ منډی شورای ولایتي دا نور سکتورو ریاستونه یو شریک کمیسون هم جوړ کړی دی چې موجوده کوم کارونه شروع دي الحمدلله هغه د نظارت د لاندې دي. ولې د پونتون یو دیوال کېده او هغه کې 500 بورې سمټ هغې لګولي خو غلط وو. هغه ټول مونږ چپه کړلې او بېرته هم پرې د سره رغولی دی. د یادونې وړ ده چې د تېر پسرلي خونړیو سیلابونو د کونړ ډېری پلونه او سرکونه له منځه یوړل چې د ځینو کار یې بېرته پیل او ځینې لا هم په خپل حال پاتې دي. ذبیح الله لاروی، افغان نیوز، کونړ. په کندهار او روزګان ولایتونو کې څلور بېلابېلې وسله والې ډلې نیول شوې دي. د دغو ولایتونو امنیتي چارواکي خبر ورکوي چې نیول شوي کسان په ځانمرګو بریدونو کې لاس لري او یو شمېر سپکې او درنې وسلې هم ورڅخه د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. شپږ میاشتې مخکې د تاج محمد د خواسه جهاد والجهاد راسره وکړ. زر دانې مرمۍ، یو دانه کلاشینکوف ما ته تاج محمد د خواسه راکړل شو. د هغه وروسته بیا دغه محمد شریف 50 کیلو مواد ما ته راوړله. فیض محمد د خواسه په 50 کې د ګروپ دغه سوم جاته سوم بیا دوه کاله ما دغه سره مې کار وکړ. بر بیا دوه کاله بعد زه بیا کوچ ته چې بوتلم بریا لته ماته له میندو درس را وښه یوه میاشت. بیا په روش کال دغه ته چې راواستولم 50 ته بیا لته ما یو دغه درې میاشتې مې دغه کار مې سره وکړ په 50 کې. بر بیا بیرته بوتلم بیا کوچ ته. د نتایج امات څلور کسان ونیول شوله برای نتایج تاسو پاکستان ته ولاړی نو زه برای شپږ میاشتې مخکې زه وغوښتلم چمن ته ولته راسه زه چې هلته ورغلم ول دا کار سره راپورته کړي دا کار سره مړ ځي او دا کار سره سم. د هرات ولایت د تراګرو تر ټولو لویه ډله له دولت سره یو ځای شوه. یادې ډلې د دولت سره د یو ځای کېدو اصلي لامل د هیواد امنیتي ځواکونو ته د مسؤلیتونو سپارل او د بهرنیو ځواکونو وتل په ګوته کړل. په همدې حال کې د هرات والي داود سبا ویلي چې د سولې د پروسې د قانون له مخې یادو کسانو ته ضمانت لیکونه هم ورکړي دي. د هرات ولی داود سبا وایي چې د قمندان عبدالله په نوم دېرش کسیزه ډله چې پخوا د پښتون زرغون ولسوالۍ په اړوند سیمو کې دولت ضد فعالیتونه ترسره کول له یو شمېر وسلو او مهماتو سره له دولت سره یو ځای شول. د ده په وینا دا یوه لویه ترهګره ډله وه. امروز ما شاهد پیوستن 31مین گروه مخالف مسلح به روند صلح بودیم که قمندانشان جناب قمندان سید عبدالله خان در ولسوالۍ پښتون زرغون با 30 نفر از همراهانشان به روند صلح در ولایت هرات پیوستند. په همدې حال کې د یادې ډلې قمندان له دولت څخه وغوښتل چې د زرغون ښار ولسوالۍ د بیا رغونې په برخه کې هڅې وکړي او خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. علت مخالفت ما نیروی خارجی بود. بی پروسی دوم انتقال قدرت که پس به اردوی ملی و پلیس ملی مورد شد.
و ما چون افغان هستیم نمیخوایم که برادر کشی بکنیم. این حسابی بود که مراحل دوم انتقال قدرت از خارجی ها انتقال شد و دست خارجی از هرات چی شد و قدرت به دست اردو پلیس افتاد و ما حاضر شدیم. دا پداسی حال که دا چه پدی ورسته ای که ویلکی گی چی اوشمیر دولت زد دل دا پیسو پا مقابل که دولت تا تسلیمی گی. بهرانی خبر نو بعد از زند و روز تولاندی شیل منگ سر ووسی گدون لپاره چمتو والی لری دغه ائتلاف تیر کال د دسمبر په میاش کې د دولت په کړنو د نیوکه په توګه په ولس جرګه کې د گدون څخه ډډه وکړه او د کابینه غونډې هم بند کړې. یاد ائتلاف همدار از ویلی و چې د دولت په غونډو کې گدون نه کوي. د دغه ائتلاف د مشرانو په وینا د ولس جرګې د گدون موخه په دغه یواد کې د شته ستونزو در منځ وړل دي. په عراق کې د سکولار علی عراقیا ائتلاف د دې هیواد د پخواني لومړي وزیر اياد علوي په مشرۍ چې تېر کال د دسمبر په میاشت کې د عراق په حکومت د اعتراض په توګه په ولسي جرګه کې له ګډون څخه ډډه وکړه او همدارنګه د کابینې غونډې هم بندې کړې. ویلي چې دوی چمتو دي څو یو ځل بیا په ولسي جرګه کې ګډون وکړي خو د دولت په غونډه کې به ګډون نه کوي. په همدې حال کې د دې ائتلاف یوه وینده داسې وویل: تعلن العراقية دا علی عراق ائتلاف چمتو دی په ولسی جرګه کې ګډون وکړي خو دغه ائتلاف لا هم په پخوانی دریز ولاړ دی چې ګواکې د کابینې په غونډو کې به ګډون نه کوي. دا علی عراق دغه پریکړه په عراق کې د تاوتریخوالي د له منځه وړلو او د ملي ګټو په موخه کړې. علی عراق ائتلاف یاده پریکړه په داسې حال کې کړې چې د عراق لومړي وزیر نوري المالکي د دې هیواد د کردستان له خپل سري دولت څخه غوښتي څو د ولسمشر مرستیال طارق هاشمي چې دغه سیمې ته یو پناه وړې ور وسپاري. خغلی هاشمی پیراق که په طرحګرو بریدونو کې په لاس لرلو تورن دی. خدای بیا دا ټول تورونه ردوي. د یادولو وړ ده چې په ولسي جرګه کې د عراقي ائتلاف نه ګډون وړاندې هم زیاتې ستونزې رامنځته کړې وې چې ملکي وګړي یې له ننګونو سره مخ کړي. دغه ائتلاف په عراق کې د 315 څوکیو یو پر څلور برخه په واک کې لري او زیاته رایه یې په دغه هیواد کې د لږکیو سنیانو ترلاسه کړې ده. عربی ټولنه وایي د سوریې د دولت ضد ملي شورا د رسمیت پیژندلو په اړه به څېړنې وکړي. دغه شورا د بشار اسد په رژیم د لاریون نو وروسته رامنځته شوه. له بل لوري د سوریې رسنۍ وایي چې پوځیانو د دمشق په هومه ښار برید کړی او دغه سیمه یې په خپله ولکه کې راوستې. ویل کېږي چې په دې برید کې لسګونه تنو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. راپورونه وایي چې د سوریې پاوز په پلازمېنه دمشق کې سقبا ښار د مخالفینو له ولکې ایستلی. سقبا ښار د دمشق ختیځې څنډې ته پروت ښار دی چې د یک شنبې په ورځ داسې راپورونه ترلاسه شول چې په سلګونه تنه پوځیان په کې د بیرته نیولو په موخه وردننه شوي دي. د سوریې د سیاسي چارو شنونکو په وینا یادو پوځیانو په دې ښار کې ځینې سیمې تر برید لاندې راوستې چې په پایله کې یو شمېر ودانۍ هم ویجاړې کړې او په لسګونه تنه نور پکې وژل شوي دي. په دې وروستیو کې ویل کېدل چې په دې ښار کې د بشار الاسد مخالفین او له پوځ څخه وتلي افسران میشت دي. که څه هم راپورونه وایي چې د سوریې پوځیانو دغه ښار بیرته په خپله ولکه کې راوستی خو د دې هیواد پلازمېنې ته نږدې د وسلوالو بریدونو په اړه داسې اندېښنې شتون لري چې ګواکې په دې هیواد کې به کورنۍ جګړې رامنځته شي. په سوریه کې لس میاشتې وړاندې د بشار اسد د ګوښه کېدو په موخه لاریونونه رامنځته شول او تر دې مهاله د یادو لاریونونو له امله څه د پاسه 5400 تنه وژل شوي دي. په همدې حال کې عربي ټولنې له دې هیواد څخه د خپلو څارونکو د ایستلو وروسته ویلي دي چې د سوریې دولت د مخالفینو د ملي شورا د رسمیت پیژندلو په اړه څېړنې کوي. دغه شورا د لاریونونو وروسته رامنځته شوه او په وار وار سره یې د بشار الاسد د دولت له لورې د لاریون کوونکو سره په تاوتریخوالي نیوکه کړې ده. تر دې وړاندې عربي ټولنې د بشار اسد څخه غوښتي وو چې له واک لاس واخلي څو په جګړه کې ټولو ښکېلو ډلو ته په یوه نوي دولت کې د ګډون برخه ورکړل شي. خو د سوریې دولت بیا دغه غوښتنې رد کړې دي. په همدې حال کې العربیه تلویزیون راپور ورکړی چې د بشار الاسد دولت په دې هیواد کې د انقلاب د اور د بندېدو په موخه څلور ماشومان چې پلرونو یې د بشار الاسد د حکومت سره کلک مخالف و سوځولي دي. د یادو ماشومانو جسدونه په الاسقیه ښار کې موندل شوي چې دغې کړنې سختې اندېښنې هم راپارولي دي. د اروپایي ټولنې غړي هیوادونه وایي په بروکسل کې د اقتصادي بحران د له منځه وړلو لپاره غونډه کوي. له دې وړاندې همداسې راپورونه خپره شوي وه چې په دې غونډه کې به د مالی او بودیجې په قوانینو خبرې وشي خو اوس بیا ویل کېږي چې په یاده غونډه کې د اقتصاد په پراختیا او کارموندنې خبرې کوي. اوس مهال د اروپایي ټولنې هیوادونه له اقتصادي ناورین سره مخ دي او د بیکارۍ کچه هم پکې د ورځې په تېرېدو سره لوړېږي.
د وینزویلا ولسمشر هو کوچاوز ګواښ کړی چې که د دغه هیواد بانکونه د کرنې په برخه کې ورته پور ورنه کړي نو ټول به ملي اعلان کړي. نوموړي دا هم ویلي چې په دې برخه کې یو شمېر بانکونه د پور له ورکولو او د دولت سره د مرستې ډډه کوي. چاوز یادې څرګندونې د دغه هیواد د بانکونو مشرانو ته کړي او خبرداری یې ورکړی چې که دغه کار ترسره نه کړي بانکونه به یې دولتي کړي. دا تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مو مننه کوم.